تمونوراشه یور په بایو افلی د غریبانو خوشاله کړ مطلب نه بیا وای مطلب یې شروع چې مهذب نوکرۍ خرسيږي په کتابونو وبولې خرسيږي او تمونوراشه یور په بایو افلی د غریبان خوشاله خرسيږي او بلې وشیر دې پکې چی انصاف له شرم خود کشي وکړل پختنی پیغلی والی خرسی زبردست یار ډیر ښه بیا وای یو کس وی دی چې ستاسو خرڅو مال کور والا والی نه خرڅوم کنه نو ما غې دې سخت کار خراب کړم چې انصاف له شرم خود کشي وکړل پختنی پیغلی والی خرسی زبردست یار خد دې چې د املوکو پنر انسانانو کا کرے خرسی او رب حساب وکړه قیامت راولا دیو مجبور دخلی نوړی خرسی وی زبردست یار قیامت را ول دیو مجبور دخلی نوړی خرسی گیا بیت ملنګ خلو سر خړلې سی اب خادرا بیت ملنګ خلو سر خړلې محبتونه برو پای خرسی وی زبردست یار او نور خو بس تیر شی دی مړه ما سیونه ما ته ډیر دیات دی اغه یو یا ما مدام له در مثال کی هټی کړي سر شه نه نه دا خو پکې نه وای او دا به پکې وې دا بابا کی وے ہا وے چا کاسی دا حقیقت کو من نر سڑے کی پری وقت بغاوت کو نر سڑے نر سڑے ما دا پرس دور دے سمرا زنجان دے سیبا دے تذکرے دے محبت کو نر سڑے یہ زبردست یار ملنگ شاعری کو ما درد تا اے ما تصویر کشی دے خپل قسمت کو ما نر سڑے زبردست یار جون بدون بدرنگ نوی چی حقاوی دبی مارز رب نخوی چی حقاوی لما دسی دارمان پسری جون وی نبا درد بیلتا نوی چی حقاوی باچا خان بابا می زکت لکی بسی چی حقاوی زبردست بیا خان بابا می زکت لکی بسی پختانه که پختانه وی چی حقاوی خیر در رنگ رنگ هم دیخنو سرد مخوی ملک لو جیب هر ارمان می دی پزړه وی چې هغه وی او ما بولی دا چې شل زې زړه باندې نو چې هغه وی او بیا وی چې زه نه به زابد ملنګ دوم نه خراب وی او نه به جون دوم نه سپیر وی چې هغه وی ما یو غزن نظم نظم دی چې نه دی اورېدلې نظم وای او ډکه غونټه کې لیکلې دي پتا دا شی دا ما چرته نه دی وړي دا غزل او دا میډر پړ ارمان ماده ماده ایجا زرمان چی تا پس یلنګا بي دي خراب دي ها دي دا ته وګور کنه ها په ډبل دی په ډبل ورې کې ته نه غزل ورې کې ته نه غزل اسی لیکل دی ګران دی ګوره جن لا پیو لا بي دی لو چن راځي بالکل تا پس یلنګا بي دي خراب دي ها پتا وازو دا د ژوند د تن بي بيخي خراب دي وس بی کی هغه شو خو څنګه نلری لونګ لونګ عبد بی کی خراب دی زبردست یا هغه شو خو څنګه نلری لونګ لونګ عبد بی کی خراب دی ستا د ګلاب او معطر ځواني واړی قلنګ عبد بی کی خراب دی گلاب معطر زوانی واڑی قلنگ عبد بیخی خراب دے خراب دے زوانی لاڑ شو تاپس لنگ عبد بیخی خراب لجون د تنگ ابد بیخی خراب دی اوس بیخی ها غشو خوشن نلری لون لون ابد بیخی خراب دی ساده گلاب و معطر زوانی واری قلنگ ابد بیخی خراب دی وانی لارا شو بیرو کرا ها غل رنگ ابد بیخی خراب دی تپوسی اوکر کن سر بوکری تپوسی اوکر کن سر بوکری ها غم ملنگ ابد دا و استا زمانہ مچ تاش پک خجونه کړي غنا په موټ کې نه خالي استا بازي بندگان هم چې تا نه دا ما ته وکړه را یا دی ویډیو غني دا څنګه کولی دا په هغه پسې کې نه چي غنا په موټ کې نه خالي استا بازي قسم دې دا دې دا مې چې Oh, my God.
خبر نه دی جانا جانان نه شاملات ته جنی مات ته ته زما د زړه د حال څه خبر یار ارمان ته کی میراث ته زله می مات ته پساهین د تن دی مرو ژوند یاب لکه قرار ته کافی یار واه